د سپیشل مہرابانو بخونم چې خدای پرامه په سلامونو مو هر کله کوم زره ولال زایم او تاسو له شمشاد رادیو ټلویزیون څخه تاو ده باسن اوران دی کوم نن دی جدید پیغام نیټه څلوړ څلوې کال اوران دی پرامدی ورځ په افغانستان باندې شوروي پوخانی اتحاد يرغل وکړ په افغانستان کې د شوروي ل يرغل سره سم دغه وخت پوخانی ولسمشر حافظ لامین دی روسانو له خوا لمن زولار دا چې شوروي په افغانستان کې څو کړل اولی افغانستان ته راغی اساسي سوال دا چې انګلیز ته افغانانو ماته ورکړه شوروي ته ماته ورکړل سو امریکا مات سو خلاغه ورسته سوال دا د چولي مونږ په داخلي مسایلو کې باري نه تر لاسا کوو مشکل چیرته دا چې مونږ قوتونه ته ماته ورکو په داخلي حکومت کې بیا باريالي نه یو دا هغه مسایل شینن بس پکوو پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي هاريو سیاسي شنن کوي خغله سید قریب الله سادات بل میلمرا سره پوخانی ولسمشر فیزلامین تنجدی کس خغله عارف غفورزای را سره د هغه وخت د شوروي لয়ারغل سره سام چې څلوړ څلوه کال اوړاندې يرغل وکړ په هغه وخت کې په کابل کې د مرکزی قلو اردو د گارنيزون سیاسي معاون خغله حبیب الرحمان حبیبی در سره تاسو خیر خلاصویم خیر خلاص پروگرام ته حبیبی صاحب روسان څنګه راغله افغانستان ته علي ځای صاحب تر ټولو د مخا تاسو ته همکاران وتم د باسه غدون کوونکو ته نو امدارنګا تاسو ته د تلویزیون لیدونکو او وریدونکو ته سلامونه ورانده کوم وعلیکم السلام ا څالو رال به کلامخ کې شوروي اتحاد په امدغه وراز په غلچکی او نواببر اتوګه په ډیر وحشانه ډول د دوستۍ د مناسباتو په لارلو سره په افغانستان باندې تیرای وکړ او زمنګ خپلواک ملی او قانوني دولت له پخو وغړځو تاسو چرته واشکله شورویان کابل ترخه داخل سول زه <تصفح> په غوښکه د مرکزی قولي اردو سیاسي اومر او مرکزی قولي اردو په عین زمان کې وظیفه د گارنيزون د کابل هم په غاړه درلوده یعنی د کابل د گارنيزون سیاسي اومر یا سياسي موبن و ما اپ دغه راز باندي منګ په مرکزی کمیټه کې د تبلیغ د کمیشن جلسه ز په دا کمیشن کې غړی یم د جلسات د رادیو تلویزیون د وزیر خیال معاملات کټه وزیر په دفتر کې و منګ جلسه خلاصه کړل ز په دفتر کې و په دې وخت کې اغه د کومرامان راغې او کټووازي ته وسکا پختنه وکړه چې فلم وښست د ویل جنہ فلم وښست نو بیان نه و په دې ورځي حافظ علامین د مرکزی قطعاتو د سیاسي کارکونکو سره قاتل او غوته واینا کوله جلسه د څه د پاره او په پا جلسه کې څه ویل سوایا تاسو خبر واس چروسان راځي کنا نه منګه د روسانو دراتګ نه په دې شکل خبر نو په منتهه منګه نزا سرنګا ټول تا معلومات شته د دی ډیرو لسیز راپدې خو منګ نظامی تعلوقات له هغه سره درلوده شوروي اتحاد سره كلا آ... چې آ... غازي امان الله خان د هغه سره په نوناسواو 12 کې قرارداد د امزاخه پاسلغه د منځه مناسبات شوروي اتحاد سره او په نوناسواو و, و سالوي کې کلاچه امریکې د دغه واخد دولت تقاضا د نظامی مرسته په ارتباط د نظامی همکاره په ارتباط رات کړه داود خان شوروي اتحاد تمرجا وکړه او مې د منګ تعلوقات شوروي تأثر را شو نظامی تخنیک تولد شوروي ته اد نو د مسله دوام وکړه چې ثور تر انقلاپ به پوري د ثور انقلاپ کې په د اساد د دیر لاساو او پنزوسکې ی شورویا یا تراغه قرارداد امزا کې د نوې سلاو تخنیک ماربوي تخنیک او دا دا غصاله او مربوي تخنیک په ټوله مودا کې له لاساند روسان به خبر راغلل که خبر واس روسان د مربوي تخنیک د تسلیمولو لپاره منځخصو ورځو په دریو ورځو ده مخه دی اوایي پول غوخته نه وکړه دوی خپل اهداف درلودل د خپل اهداف د پیاده کولو لپاره دوی دو دا ویله چې منګه دغه ماربوي ټکنیک او سلا تاسو ته دیوایي پُل لاره راوړو زکه چې دوی باندې دا وکړه چې امریکای خووه پې دی ګارسیا کې زای پزای شوی دی لغه زاینا د پاکستان په پا مراسته د نورستان ولایت نیسی او آلته د مخالف قوتو لپاره حکومت اعلان نه ای نو منګه منګه دیوایی پولیس اجازه راکې چې منګه تاسو ته سرات سره سلو موربوي تخنیک انتقال کو ترسو د دې مخاوني ولای شي منګه دیوایی پولیس اجازه ورکړه یوازې د سلو موربوي تخنیک د انتقال باره دوی په دغه پټه توګه په داخل دی تیارو کې نظامی قواوی پرسونل انتقال كره. هوايي میدان وتا سپاستا معلومه شولل چې یو فرقه د کوماندو دوی انتقال کړي او مونږ ته د شوېلې چې مونږ یو تعداد محدود پرسونل د دل لپاره چې 69 نوې استاله او تخنیکي پرسونل 13 کی دارلو او برته به اوزي ابيبي څوک ول روسانو سره کله چې دوی پر افغانستان باندې ارغال وکړ داخلي څوک و ا دوه روسانو هغه وخت نه چې په زبرزوغ بدال شو په لسو بهم جهانی جګړې نه او د شرقي اروپا ځنې وادونه ونول خپل په شپ منځني اسیا کې ټینګې کړي دوه غختل چې د پېټري کابیر واسیا چې ګرم او بوتراسی دل دي د دې لپاره زمينه برابره کړي نو د افغانستان خلکو دیموکراتیک ګوند چې په 133 سالوي کې جوړ شو دوی په دواکاله وروسته په دې ګوند نشاب تحمل ک او په ګوند کې خپل مزدوران پیدا کړې چې هغه کارمال او د هغه ډالا او په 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 لومړی ماده کې دوی غن په دوا برخه شلای وو او خپل د خپل مخاله په اړه دوه راخه په بارخوت کړو واستلې غفرزه سیبول روسانو پر اتک سره دغه وخت بولسمشر لمن زولار د روسانو اخوا بسم الله الرحمن الرحیم درنو ملمنو محترم علي جی صاحب د تلویزیون تخنیکی کارکونکو او ویوانسان محترم مخالکته دسلام علیکم سلامونه تقریبا و علیکم السلام رسانو هداب داوه چې دغه ایجنټانو په ذریعہ چې په دیموکراټیک خلقی کې دلوده دغه په ذریعہ بلخره افغانستان اشغال کړي څوک هغه ایجنټان هغه ایجنټان په دوار جنود هيڅ پیوه په افغانستان کې کلاچینو شاپشه د جنا مانټرول یو جنای خاق د نور محمد طریک په مشري او بل جنای پاتشم د بابرکالمال په مخابل کې په مشرۍ په دوه د وروجن او کیو چورایون خپل ایجنټان درلودل مثلا په هغه کې دپارچمن په گروپ کې بابرکالمال 00550 کول نه د کی جی بی جاسوسو په دې شکل دپارچمن د رهبرۍ تقریبا اکثریت متخلف روسانو ته کار کاوه وګړي د افانسال لپاره هیڅ هدف نه درلوده وګړي د خارجي شبکوم زوران او کوشش کوي د شبکو مذری په پش، خښه کثرې جوړ کی او د غو نه خپل امتیازات وختي بل ګروپ شي د یوانستان د تبایي عمل وغورزله هغه هغه خلقیان که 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 و چې په استرا شوروي کیجیبي کې کار کوو د شوروي کیجیبي ایجنټانو چې ده اوغه ته شوروي خلقیان وایم شوروي خلقیان هغه خلقیان و چې د یوانستان په اشغال کې شورویان سره همکاري وکړه چیلګې جملې مثلا اسد الله سري د اکثر رئیس اغه څوک شي په افغانستان کې اولين ځل <سؤال> د قام قطره عمل وکړیده غل شورویان سره په غیش په شورویان تجاوز کوه شورویو نفرم کې په قصر ریاست جمهوریت شوروی حمله کوله د او سید محمد گلابزوی او یو تدارنور سره شریکو په دی ریکه مته ځونه دوی دوی نه بیننګي وکړه د خپل هواله لپاره چې نور د دوی هوادیش غلاوه خودی د اشغالګرو لپاره د غي په خدمت کې واقع شو ولې دا وخت بولسم شه لمن زولاعل د درسانو له اخوان دغه وخت مشم بولسم شه حافظ الرحمن درسانو په توبو باندې په کمال خبره هغه پوهون کی دوامدار د مبارزه کوله چې خارجي ایجنټان یو په بل په سي موت کړي او سياسي سننه یو واسي هغه د شوروي اشغال په مخابل کې نفرت دلوده هغه کلاچری شوروی اتحاد له طرفه به حزب دموکراتیک خلخ افغانستان باندې وحدت عمل شي تاخره د دې وحدت په مقابل کې مبارزه وکړه هغه نور محمد तारीکه ته ویل چې دا وحدت افونی وحدت نه ده دا شوروی وحدت ده دا وحدت مونږه زرني چې دا وحدت و شي دا وحدت د ډیر لپاره ده چې مونږ شوروی ته باید کار وکړو اما غلا تو چې افزار مين دا وحدت و نه مونه روسانو ته وير درلودل دنې چون میلی شخصیت و ډیر بادرایت انسان و په سپيتر ټورډین نفوذلوده ډېر سربندې انسان وو په افغانستان مېن وو ډېر مفکر انسان وو غو د شورويانو د اشغال په مخابر کې ټولو لوی خاند وو تعریف زین دا, دا کې چې حافظلامین یو دیکتاتور او جدي شخص وو یا وکمن وو تاسو وایست دي تاسو د دې ټول په مخابل کې مو هم چې حافظرامین جدي شخصیت وو مګر دیکتاتور بی خینه وو د امین په حکومت کې دیکتاتوري به خښوي نه ده کله چې همين واقعنه شو د افغانستان په ستا په 15 د 28 سمبلې نه تش پیغام دی چې هیڅ د یو کارونه شې افغانستان خلکو تلګي نظر رسیدلې وي یا څوک د حکومت کنه منځ ته لوي هغه په سیاست کې د خطر مخالف او هغه کوشش کوو چې په افغانستان کې سیاست په دې شکل مخترار شي چې سیاسي مسلې په سیاسي حالات باندې حل شي همدلته نظرونه دادی چې په هغه وخت کې قاتلونه <سؤال> سوی <سؤال> هغه د سټاجمی مړی چې یادې دي حقیقت څه شیدا څه کړی دي زه غوالم چې دا <سؤال> مسله پدې لري د خاط او په پاک وجه نن تاسو وایم ا له پینځه وشتهم د سمبلین مخ کې اسد الله سروري د استخبارات رېجیسو چې په هغه وخت کې هغه د سکو پنامې افغانستان غټې ساتونکو ادارانه مېده لاندې عکساو دانه تناشي د افغانین زیر دست نو بلکې د امین سر سخت‌ترین دوښمن وو پد <متصفيق> پولو تاوت یو کېافیزلامین په ځکه ده د اکثر د رئیس لاس په ا کله چې امن د څومره لپاره صدر اعظم شه بیا هم دا د څګد افیزلامین زیره سنوا افیزلامین سوزا سوزله نور محمد طری کیته وړاندات وکي چې اکثر حکومت کې بل حکومت جوړ شوی ده د یک سال سونه خلکو په وینو سر دي اکثر رئیس په دې برطرف او ادري قضایی اورګانات معرفي شي پیواده باید بل څوک تعین شي او اکثر یا استخبارات دی حکومت زیر اثر شي خنور محمد توري کې په ډېر لجاجات په ډېر سرطان بغي له اسدنامين اواكسونه دفاع کوله او ویل او چې نه اکسو دي حکومت زیر اثر نه مستقیم انده مو ماز... زیر اثر وی اسد الله سريوري دي په صفه د رئیس پاتشي یو شيبه تاسو درتومه چې اکسو پروح کوي چې رئیس دی اکسو په دوامدار شکلي ی aksol daridi shuravi sufarat pa hamkare da Hafiz Ramin pa zot shabnami nashawali che shi shabnami ki pa shabnami ki daim da shawn che Hafiz Ramin de komunizm duhman da Hafiz Ramin da raqam da Hafiz Ramin ba lamandal che Hafiz Ramin de hiz muqalif da khoda do naqawi wa do na da tariqala taraf pa himaya kida che Hafiz Ramin de de bar tarafai tawanmandi na drwda ta fikr wakai che aw kusuk pa dawamdar shakl da aw shabzot shabnami نشهول شي اوغه تخريبوي او, آو نيولو د تړلو د باندي کول ووقدار همي نو د قاتونو څنګه اغه شاپوري مربوط دي شي چې استان مسلې پورې مربوط نه وي دلته باید خلکو ته اقای قران دي سينن دا خبري په پخواني ولسمشر امين پسي تړل کیږي چې دلته د سجمي مړې سيوي فاغه وخت کې د څکارو او چا کړيدي پهغه وخت چې دمدشي و افزار مين وزیر خارجه و د اخصایي داره مو کوم چې د ټول شي 490 نه تنه دا چې 490 دښمنه و امنيتي اورګانونه لکه وزارت داخلي وزارت دفاع چې د وزارت داخلي وزیر شیرجان مزريار و او د دفاع وزیر اسلام طنجار و دا هغه کسان و چې عملانه د اخصال رئیس سره د شوراویانو په همکاري په دوامدار شکل د حافظ الرحمن په څیر مبارزه کوله کله چې دوی ناکام شو دوی په شورویونو له طرفا په استخباراتی چارو شوروی اتا ته انتقال شو نو دا مرګونه او د مرګو ارګانونا چې امین پورې مربوط نه وو او زیر اثر منه و هغه امین پورې مربوطیدای نه شي هغه چې پورې مربوطيږي چې د دغه څو واکدلوده د کراچی حافظ امین د ریاست جمهوری ته ورسېد اولين کار دا وکړي هغه کسان چې وژل شي وو 15 در کسان وو د وزارت عدلی او وزارت داخلي کې لستونه ناشیکل او د لستو پر سره کې ویلې چې دا کساندې اک ساله طرفه ضایشي ودی دا سینه لیکل شو د قتل شو ودی اې دومره نه دا شي د بې ګناه وجد شو ودی په شاهادات رسیدل دي او دا د اک ساله طرفه لمانځل لیک روسان بیا کل چې دغه موضوع 파ړه پختنه راځي کېږي شکونه وای دا و چې اف اسلامین د سیایي غړې د سیایي تکار کې زکه خرسان لمانځي و هدا ډیره جالبه پختنه تاسو وکړه جنبه پدی په دواړو جاتو یا په دې جغت کې چې د شورويانو پر اس مرغود نه و چې دا بل مملکت یا فردي مملکت د جمهور له شاو سره رابطه ساتي یو مستقلی جمهور خدای و دې پدې د ټول دنیا سره د متقابلو غټو پیښو باندې برابر د دوستي او همکاري وکي کوم ری جمهور چې دا صلاحات نه لري چې مملکتو سره مناسبات وساتي خلاص لن غزر یا سر او ایجنډري چې جمهور دا حافظ امین مستقلی جمهور و هغه دائم د دا دایښور و چې زمنګ دوستي لهغه مملکاتو سره تر ټولو ډیره ده چې زمنګ مملکاتو سره به طرفانه د متقابلو غټو پیښو باندې دوستي کوي نو په دې څوب دا یو ابله لرو اخن تا را څلور سل وکولتي شو کوچکترین داسې سند پېدونه شي چې حفيظ الرحمن دي سې ته کار کړی وي تاسو به توجه شئ کله چې ارمان سياسي ابون سن تر اغله شل کاله ارمان د ناتو او پراس کې امریکا حاکمیت درو دي حفيظ الرحمن له کورنۍ نه دي حفيظ الرحمن دوستانه نه دي حفيظ الرحمن ملګر نه یو نه پرمپدي پا حکومت کې نه و پدي حکومت کې څوک و پدي حکومت کې هغه کاسون و چې افغانستان په دې تباکه چې ګویا حافظ الامین امریکا ته کار کوي خو آجيبه ده چې اموغه حکومت دوی ویل چې غوښړي سره رابطه افغانستان دوه کسان نه تناشي همکاري سره وکړه وزیران دوی شو رئیسان دوی شو غټون دوی شو او ولينه قرارداد نظامی د امریکا د حریر پرتبات د دې ګروپ له طرف په پیمزا ورسیده دا مسله خپل کې چې د ولای ولسمشر امین چا ته کار کاوه حافظ الامین افغانستان ته کار کاوه حافظ لامین دی افغانستان دی آزادې استقلال تمومیت ارزیل پوره په ډېر جدیت کار کاوه حافظ لامین هر وخت حاضر وې چې خپل وطن د دفاع لپاره کې قرباني ورکي یو امریکایي خبرنگار په نام دی امستونز دی امین صرف د مجلس نه کیسه کوي چې وای حافظ لامین په دی افغانستان په آزادې استقلال او تمومیت ترتیب باندې دون ماین و چموته په خبرو کې ویل چې کچيرا شوروي ته د افغانستان د استقلال پرځرد حرکت وکي زبې اوله ځهم د ته متلن شم چې خپله ستراتيج شم زبې د افغانستان د دفاع په خاطر کې په خاطر خپله ستره حتمی اوخه مو خاطر یم ساده سپتاسو پیغام د جدي څنګه بولي تاسو تاسو له دن کا ورې دن ته سلام وړاندې کوو البته شپږم د جادي ووم د څور سره تاول لري زکاتي د کډاتا وم د سعودي شوروکیږي او د کمونستانو او کما جوړيږي د شوروي پلمسون یا د شوروي په حمايه دا یو لوی تاوتیاو چې خوانه لباته د تاز روس تزارین نیول تر انګلیسانو د شبق قرین کې ارغال کړي د افغانستانه تقسیم شوی شمولي او جنوبي د چاو منفاتو د شاو خډيره لو یو قساله لري ام حقیقي خبره د دې چې شپږم د جدي یوم د ثور د افغانستان هغه حریم چې د زارشاه په سلوکالنه دوره کې او د دا داود شاه د دا ترقيه او د تکامل دوره او هغه ودري د خاتم سو او د افغانستان د بربادي د تبایي عامل همدا ووم د ثور او شپږم د جدي شروص د موږ په نظر دا یو ظالمانه يرغال او بیا او خیانانه ماموله د پدې معنا چې د خلقیانو او پرچمیانو پدې معنا دفاع غلط دي چې ووس کو وایي چې مثلا څوک څه کړی دي ټوله په دې شتباک بولې ک په دې نارواکه شریک دي زکه چې په افغانستان کې درې نیم میلیونه کسان تقریبا داسې امار دقیق نشته درې میلیونه تر درې نیم میلیونه کسان شهیدان شوی دي افغانستان اوس 15 سالو کال کې پدې ناورین کې تېر کړي دي د افغانستان تقریبا یو میليون کسان مایوب او مالول دي او لاس میليونه مونږه مهاجر د مهاجر لرو چې هغه کور ورانڅو دي مجبور شوی دي خپل جوان د لاس ورکړي دي یا مثلا امکانات د لاس ورکړي دي دی، او ورسه ویدی پردیس شو ویدی دغه ورس باید په کوم نوم څه کوه منځل دا دا څه دی دا تور ورز دی د افغانستان په تاریخ کې یو تور ورز دی چې دلته د افغانستان البته د ورو نه د خبر وکړه چې روسان راتاک د شپږم د جادي هغه اعلان اعلان شو چې د فزلومین واجل او د روسانو اعلاميات کارمل خان په تاجکستان کې اعلامیار کړه او روسانو د خلکو ولید چې په بازارو کې او په خارو کې وګرځي د کنا مخکله شپږم د جادينا د بیکګراوند او اي ميدان د روسانو په لاس کې او ټولې معلومات کړي وو مخکله د توافق یا د خبري هغه په دې باندې باندي وازم نه وو خو هغه کوم ګروپ چې دلته یو ځای وي د خلکو پارچام د دې ټولې امکانات او نفوس او کاسان د لزر اکاسان زیات نه و یعنی د غل د لزر اکاسان قدرت او توانم د نه و چې د افغانستان ټول جغرافیه کنټرول او مدریات کی په 57 کې البته لګ د یو تاغیر چې راغی خلکو د فکر وکړي د غل نظام شایي او د کسان چې خاندانی نظامونه دی غا په ختمېدو کې و لګ نور تعولات او تاغرات په نړی کې راتل افغانستان هم خلکو فکر وکړي د د کورو کالیدوډه شهر چې دوی رښتیا د کور پوزای خلکو د ګور او د کلی پوزای کافان او د ډوډۍ پوزای بام او بارود خلکو ته ورکړه د فکر خلکو فکر وکړي چې داسې یو قصه راغلي دي امه کله چې معلوم سو چې وشتم د نهود وو د سالو وشتم د نهود په ارادت کې په یو رات کې سالو اجازه کسان شهیدان سو په کابل کې زرهاو کسان په چندهوله د الله اکبر په نامه خلکو ده ده او وای جلڅ ورسته خلکو ده په پلوګنون نه ډاکسو او د پلو چرخي زندان کې یو لګ نه کاسان نه ډیره هغه خو ځیکړه لغه فرزي سیب چپاغه وخت څوک په امنیتي بارخه کې او د چا مسولیت و ګوره یو شای مونږه دا خبر نه سو کاولای کدی کچا پی دي کراستي دي کدا دي چې یو چاته برات ورکو یو چاته معلوماتو کو اغلته کمیټه مرکزی از دیموکراټیک خلک افغانستان پراس کې امدا اسلامین و پراس کې امدا نورم وتراکی و پراس کې اماغه ډاکټر نجيب کارمال و د سینه و چې دای وای چې په دې کې زنوم د دوی ټوله هغه قراردادونه يا اعمال افعال کړده ټوله په یو آداب وو چ مخه کول و یعنی د دوه شهور پالته ټول پا امر وکړي لیکل دي چې دومره خلکو چې نیولای دي د فلانی ولایت ګوره چې ولایتونه ته وسخه امر نشته جنگ دی تر اوسه پورې کله چې اغا صادق کسان با ایمان کسان چې د افغانستان تاریخ لیکي په صادقانه تاریخ ولیکي دا معلومی چې دوی څومره جفا کړې دي خلکو د تارینه دوی اچولای دي خلکو زونډي په واسلام پیلوګنو کې دوی دا کړې دي د دشمن سره سر یو ځای دروسان سره یو ځای خلکو مثلا په تونالو کې یو لوګر کې یو سلاوییا کسانو په یو کوریس کې هغه بوند غاز استعمال کړي مثلا په نور ولایتي کې همدا کورونه شوی دی دا دې نه دی چې مثلا مونږ د یو ورځ ټوټه کو چې شپږم د جدي د سټور ورځ دی او وم د ثور د نیک مورغۍ ورځ دی دا تور ورځ د وم د ثور نه شو راځي دی او او متاسفانه باید و چې تر اوسه پورې دا داوم لري په لکه چې سردار محمد داود خان پر شایي نظام کودتا کې هغه څنګه د داود خان کودتا د څه فکر خلکو کول چې دا یو زړه عدالت ګار چې د داود خان کودتا ظالمانه او خائنانه هغه فریب واستلو خړه چې د خلقیانو او پرچميان تر تحصیل لاند راغلي او دا خبره چې خلک ورته ویل چې تاسو تر پرچميان تر تحصیل لاند راغلي اغا ولچه نه دا خود ترقې وو د دې شهر خبر کول یعنی تر تاثیر رښتیا راغله اشتباهی کړې دي امو د داود خان اشتباه دوم راوي چې مثلا سل کس یا یو نیم سل کسان شهیدان کړې دي ادم کړې دي د مسلمانان هغه کسان چې د افغانان سره مين له لاره اسلام سره مين له لاره اغا باندیان وو یا شهیدان سو امو د خلکانو پرچميان جنایت په سوار لسکاله کې خصوصا په نه کال کې چې شوروی دل تیار غل وک او دوی و سلام کاری وک یعنی د افغانستان تقریبا د فکر وک چې 15 لکه یا 8 لکه یا هغه نه زیات او وجل شوی دی هغه کسان وجل شوی دی چې هغه د جنگ په میدان کې نیو هغه اسپینګيري و هغه عالم و هغه عالم و هغه ماسل و هغه متعلم و هغه دیقان و هغه کارګر و هغه بازګر و اما باراکس دغه شوهر نه چې دوی د خلکو د ولوس او د کارو کارګر خبرې کول اماغه ټوله کارو کارګر د ټول شان ام ازمه کې په اصطلاح شړک چې بام بارود په استعمال کا ام ولوس بیچاره کا چې دغه پلارونه وژلو اډامیک ام خلکو چې د وطن د آبادی لپاره یو تامه تاوق درلو دغه ټوله اوراک درنولونکو دملرو یا هم بخير خلاص کدا سمو شخص مشخص جواب کی اسادات صاحب د سردار محمد داود خان کودتا د افغانستان <محن> خوشبختی پیلو کاد بدبختی پیل د سردار داود خان <محن> په حق لا تاریخ د قزاوت کی یو قزات دادې چې داود خان د جمهوریت په خاطر په اصطلاح نیت درلود چې د حکومت شای چې خلکو ډیر دی اغه د کړنه خواسته یو نوې تحول راغی اما بدبختی دا وای چې زر تر تر تاسو لاندې راغی د ترقې او د رفاه په نوم مسلمانان باندی کا بعض مسلمانان او مومنین او شهیدان کا ډیره خلکو سره د چالان د کول چې اصلا د اسلامي نظام سره اغوي چندان علاقه مندي نه لري اما د ترقې او د رفاه او د برنامه‌ريزي په خاطر چې افغانستان ته د ترقې او رفاه برنامه درلوده هغه مزبات کړه نه خلکو تاییدوي کله چې خلق او پرچم تاسو یې دلته دغه دغه ظلمونه کړي دي مجاهدینو حکومت راغی دي مجاهدینو په حکومت کې داخلي جنگونه رامنستل ولی دوی هغه تیر شته با تکرار کړه ګوره چې یا وضعیت غیر نورمال سي دلته متاسفانه تاوتیاو کادي کاجبی تاوتیاو کادي سياسي تاوتیاو ارشه چې و دلته تاوتیا په دیو چې شپږ اغه وخت جنگونه د مجاهدینو د ازادي او د استقلال لپاره وو او د تجاوز په مقابل کې جګات کړو خلکو ډېر کوششونه کول اماغه وخت کو خود په نامه هغه شبکې فعالیت کول یو بخش د مجاهدین ځانت هغه ته پیسې ورکول چې د بل مجاهدین د ګروپ په مقابل کې هغه اختلافات جوړول تاوتیا کول د دسیسې جوړول کله چې د نجیب حکومت سقوط وکړ مخکله د سقوط نه یو برخه پرچميان یو خاطر لاړو خلقیان بلخ خاطر لاړو د توتیا چې ډیره وړه توتیاو یعنی مجاهدین کوبل ته به راتلوي نوې حکومت به جوړ کړي او ماقات حکومت اعلان شوی ورسته هغه به برنامه‌ريزي کله چې د توتیا جوړ پرچمو شروع د دوی د کارولي او تنظیم یو جیا ته تنظیم بل ځای دغه چیرې و ګورئ چې یو اول خدای خبر ډېر خلکو دا خبر کوي چې د و تنظیم او تنظیم د دې په خاطر چې د خلکو ته وازات پیدا شي چې و تنظیم ولا جوړ شو و تنظیم د دې په خاطر جوړ شو ته د افغانان اقشار مختلفو مکتبي خلکو روحانياتو مز... آزاد خلکو لګدسي خلکو چې د ازادي لپاره کار کول هغه مجاهدين چې د اخوان اخوان المسلمي سره اړیکې درلودې د جامعاتو اسب اتحاد سره یو ځای شو هغه مذهبي کسان چې و هغه اسب جبه نجات او معاذ ملي حرکت سره یو ځای شو هغه بل عذاب چې مثلا ایران کې و د خلکو موافقانه درلوده لګدسي مثلا بازې نزاکاتونه درلود چې دا هغه وخت د یو فکر وو چې د مجاهدین یا د کمونډستانو مخالفت لپاره په هر وسیله کېږي ک یو گروپ جوړیږي کلاس گروپ جوړیږي باید دوی تنظیم شي او بیرته افغانستان د آزادۍ پر پر تنظیمون چرامن سلسله افغانستان یو پرچاکو کې ټوټه کاوه ګوره چې مثلاً کلاست تنظیم هم جوړ شي کشل تنظیم هم جوړ شي اغه احزاب سیاسي وو هر څاغ خپل ایديولوژي او مفکوره درلودو مثلا خ کار سوې د ضرورت په خاطر هغه خبرو ک هغه کار بنې کړه وای چې مثلا د ټول خلکو د لپاره شرایط نيسي برابرولای د هغه حکومت چې 50% یا 60% د نجيب سره نو 90% د خلکو د اغه په مخالفت کې د چهجه په خاطر و یعنی ټول اکثر د افغانستان هغه مختلف فکرونه مجاهدین سره یو ځای سی و مثلا آزاد فکر مو مجاهدین مو مثلا علما مو مشایخ مو د ټول خلکو په پس، استلااب ازاب مختلف سره یو ځای سی د خلکو پرچم byteArray ټول ملامت سي خو رهبران تنظيمي ګوندونه نه باید ملامت شي ګوره هر کار چې منفی کار شوي یو توتیاو د اساسات ته مثلا موته د کار کولای سوچ بوای چې خدای دا چې د حکمت پدې کې وو چې د مونږ د یارګلنه د روسان د یارګلنه اخلاص او مثلا مجاهدین پیروز او افغانستان آزاد سو اما توتیا ختم شوی ندی اوسه ولی پدې کې دا شرایط نه و چې بل څاتر توتیا لاندې راسي کهله د دې ظرفیت لپاره پری خو د مجاهدین مثلا مجاهدین کله چې راغی توتیا شروع سو د اساسه شروع سو د مقاطعه شروع سو ن روسانو همکاري کول ن امریکایانو همکاري وکړه اته منطقئي ایوادونه چې مثلا روس همکاري کوي ام دوم را همکاري د مجاهدین سره نو مجاهدین چې راغی کابل ته یا ولات راغی دلیک ته هغه وخت نظم نه وو دسیپلین نه وو عسکریات نه وو دسه نظام یو بل سره دسه مقابله شي او چقدره میلیونه کسان د یو خونه یو میلیونه د دې خونه وې جلشي وي او هغه خلکو د یو بل سره دښمن وو دا غ شرایط چې مجاهدین الهه مساعد ک او بخه مجاهدین مساعد ک یو خ... یو سړی ته هغه په افومومیکي بدلا غنه چاته مثلا چا وژلې وو مثلا د چا انتقام واخست او چو زه را بدی دست شو خو جنگ په جنگ کې خدای سره نكيږي چې مثلا یو خاط ملامت کو چې دا ولې جنگ ساده سي ولې اسلامي امارات وضعیت کنټرول کو چاغه وخت کې رهبران نو نسوي کوي اسلامي امارات هم بل څوک نه دي اسلامي امارات یا ماغه ام مجاهد دي یا دغه اماغه مجاهد زوي دي اماغه خلکو چې شرایط په برابر سره ولې دي ولې وکړه دا هغه شرایط چې مثلا برابر سره وي دا اوس وس ول وسواليستا ولاتستا حکومتستا نظامستا وسایتستا امکاناتستا پیسېستا ترانسپورتستا سڑکستا مامورستا مدیرستا معلمستا مکتبستا هغه وخت چې شو هاووانستان نن نه وی پیسې دا د حکومت دنجیب ور پات زخير ور پات دنجیب حکومت چیرته و یو یو کابل کې و سالور در شوادت دي د سالور در شولاته نه پنځه ولات چې مثلا مرکزی ولایت د ويا مزار و یا کابل و یا هرات و یا مثلا نګرار و په هغه کې جنگ هغه څخه بدبختي و چې په لاندې راته د لاسو کالو زخيره تسول ولې په دوه ماشټ کې چرته جنگ زخيره خوږه هغه زخيره وړه غوړی هغه څه چې وات کومک نه وکړي دلته ارڅو کډورډای وای خاله خلکو صفونه دینان بوي صفونه تا خلې ته نه وای مثلا د مايادي په کابل کې و خایل ککته ویل نور نه پختنه وکړه پټونکو نه کې د یو کیلومتر د اغا ټیمونو د تیند پاره وو او هر نن وایي کې زراو کسان د یو ډوډې ګلډې د پاره وډاړو ډوډې نه وو یواز د نجیب حکومت خلکو خپل مامور ته کوپن ورکول د افغانستان ټوله دروازې د نور ملکونو باندې یواز د روسې د لار نه راتله چاغم ټوله ګودامونه د 2% حکومتي ساده څه مخکې لید چې وقفي ته ولارسم زه خپل شاهد يم چې خلکو کوپن درلود ماش به اضافي فاتکی ده 20% ساده نوې مجلس په 25% خلکو مامور واو 25% خلکو دي مجاهدین حکومت میهدي تنظیمي حکومت کې دی غړې یو ټیمونه په موټر واکېده د وړو له بوجېنه پوسټه جوړې شوی تیل دی کان کورونه بداس خوشی کیدل په دو میاشتو کې ټول زه خیر ختم سل دا خیاناتو کې درست کار نه ما خو نه دل دلې کتا دلې عمل ما دلې زه خپل شاهد يم زه د لیون په جنگو کې زم په کابل کې هم زم په افغانستان کې دومره شی نه و دې افغانستان کې تاوتیا د سې سره ډیر و په مجاهدین جنگونو کې درې ځله جنگ شوې دي یا شپږ ځله جنگ شوې دي په کابل کې امریکا په افغانستان په جنگ کې په سالورد درشلاتو کې تقریبا دریس او هغه و دریس اولس ولی کې جانګو بامبارت و اسکارټ و اوراګان و, و نیپال بمون و دا خلکو خو باید د تاریخ کې قضاوت وکي چې چا چی شي کړی دی اک مجاهدین کې معلومات دي ملامت, ملامت درنلدون کوم د ملارو بیا هم بخير خلاص حبيبي سيب تاسو څوک خلک کله په هغه وخت کې مسؤلیت تاسو د قلوردو د معاونیت درلود کله چې روسان په افغانستان باندې یرغړل کړي یرغړل نه به برا و خلکای و دا د دوستۍ مناسبات نه په استفادې سره به د وخت کې مخکله دی چې د پمدغ اورز یرغړل کېد د منګ سیاسي بیرو مصفوم شوه د افی زلامین په شمول نوې درسیز مصفوم شه د مسؤلیت اعلان همامداوي هم چې څو خی داره غرش مختله شي فالشې په دغه په دغه وخت کې په ټولو قطعاتو کې شاورین موجود و متخصصین موجود و د یوازې دغه وخت کې نو حتی دغه مشاور د وزارت دفاع دی رسولي مشاور و د داود خان په وخت کې په روس انقلاب هم د پاتشه دو دو نه د سپینزم ستون په هيڅ استفادہ وشوه دو دو په قطعاتو کې منګ دو دو سپصف په سترګو تا کتل دوی حتی د نټونکو نه سوزنه کونه استلی و دو ټول بیبي فکر نه کوي چې ولې باید آه. والي باید واکمنی دومره به خبر او سي چې ل دغه سيالاتو باید به خبر او سي چې په دغه رقم سره دوی را سي ا مصله دا و چې من هیڅ کله داسې فکر نه کاوه چې شوروي په پا پا پام دې قوت سره پداس احمقانه عمل لاسپوري کې چې هم منګ تبا کې هم ځان تبا کې هم نړی ابسي م لا یو له خطر سره مخامخ کی. ی تاسو توقع سو تب فکر کې د تاسو له خوا د روسانو په مقابل کې. منګ په دې ارتباط تلاشو کې حقیقت خو دادا چې منګ د هغه سره حافظ علامين منګ د فکر کولای شو چې روسان زمنګ مستقل سیاست نه خوښوي روسان د د دامین په دولت باندې به اعتماد دي په دې په دوه من مش مشکل زمنګ دا و چې لیاوي خو کاوندوي هوا دوه زمنګ پر مختګ نشواله دي لای یو تعداد کسان چالو تک تختې د لی او پاکستان او ایران د مخصوصه نغدو په تعجیز او تربيه باندې لاس پورې کړی د دوی اولټرالېګل په جولای میاشتې کې لمړی لېزل لپاره امریکا خپل مالي مساهادات دوه اعلان کړ لبلې خوا شوروي اتحاد منځ ته تأسیسي جوړوله لغه ابتدا د انقلاب نتر تر تر دې وخت ته پورې صد درس په وخت سیده شوروي ل يرغل دی انګلیسان او دی امریکای له ماتي ورسته لوی درس امدادې چې افغانان باید متحد و شي یو شي د ملی وحدت لپاره باید کار و شي خپل وحدت په ساتي اه، منګ اهم چروسان او وکولای شو کوم تجاوز وکي او زمنګ وطن شغال کی اړت داوه چې په منکه جاسوسان ورزل د احوال په غوند کې د غوند یو جنات د دوه لپاره کار کاوه چې کارمال په مشري و د په خلخانو کې یو ځان و روزل دوه د مشران او د غوند ترمنځ اختلاف لپاره کار وکړه منه نو ابل د دې اختلاف نه استفاده وکړه یا ولای د خلکو یا ولای د رهبرۍ دا همیشه محمد چې دا, دا وساتل شي او بل همیشه په خپل ولس اتکاوی شي نا یوازې م... خپل افغانان کولای شي خپل وطن جوړ کړي هیڅ کلاستر کې باید بیرونی قوت ته آ... ونه نیبال شي غفرزای صاحب مشخص لاندې راته ځواب وو اول دا چې باید ټول ملامات سي ساده سي بل داس نه چې ملاماتو بل سلامات وي تاسو خبر په جواب کې باید وایم چې ډیر وخت د شوې دي چې په یو حزب کې ډېر مختلفو نظریاتو د مختلفو اهدافو او د مختلفو موخو انسانان منځ سره ګړي، مثلا یو مثال پهګه کوي هندستان کې حزب کانګریسي ملي و دی هندستان حزب دی او دوانو حزب خو پخېتی محمد علي جنا دونه مبارزه وکړه چې وخت د ازادۍ د هند راغې د اعلان وکړي هند یو ملت نه دوه ملتاته یو مسلمان ملت او یو هندو ملت او په دې کې کامیاب شي یا مثلا پېته دا شوروي کې ګوربچو په داخله د حزب کمونیست کې دون کار وکړي کمونیزم ته سکوت ورکړي حافظ لامین په حزب دیموکراتیک خلک افغانستان کې دون کار وکړي دون فعالیت وکړي چې تقریبا ټول خلکاني په دې قونی کې چې افغانان افغانستان باید افغاناني دراكي افغانستان کې باید خارجيان مداخله و دي مثلا حافظ لامین حتی په بیاني کې چې ویلي منبغ په لو دوستانو ته اجازه ورکو چې زمنګ په خوره کې زمنګ په دوښمنانو فیروكي یعنی من شوراون ته د اجازه نه ورکوه چې په افغانستان کې د مخالفینو په مخابل کې په روسه په نوم د مجاهد مشوره شوغه واکه په نوم د مخالفینو روسه زکه مجاهد شو چیرښتیا خوريجان راغل او ملي پاتین شروع شو او دا پاتون پر حقه و یا مثلا حافظ علامین په وزارت خارجه کې مشورین و نه منل پښتني په جواب کې تاته ولې مشورین نه مني غو جواب ورکړه چې د افغانستان تاریخ کڅوک د څېړنې کې هر وخت خارجه راغل افغانستان باندې املہ کړی دا بونسان اشغال کړه افغانستان د فتن پاتسون کړه او په دې لاندو کې انګریزی درې د لشکري مسره نور باندې هغه باندې افغانستان هغه وختونه سمره وچی د شي خارجي سیاست کلی د خوریجان پلاس دا نورم شی د وزارت خارجه په وخت کې دا تور ټاپه د ما پلمنه پاتشي توه زه کنه معلومات دیگه چې اصلن حزب دیموکراتیک خلخ یوانستان ته او حزب نه نوایمه دا یو جبهه وا جبه هم غیر متجانسه ده اوس مثلا په دې حزب کې یو نه په نوم دی ثائر بدخشی وو اغه مبارزه په دې سره کار کوي بكا چې قانون لپاره کولا غوی دغه شاور د وشتول اقلاتونه دی او شي دي ظالم اکثریت په مقابل کې دی و دريږي او خپل حقوق دي تی واري یا ما سره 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 بابرکړمال یا نور دیشوري وی جاسوسان غوی قطن اهداب نه درلوده هیڅ مرام نه درلوده اباصي چې وایي چې وای جاسوس دوازري مرکیږي یا دغه وخت مرکیږي چې د خپل وطن په ضد خروجانو په ناف خدمت کی وی دا په حقیقت کې په مانوي لحاظ مرشه په fizikilo has biaw rustamul ki ge cha jale ra shi no pde so bande da hiz aslan yow hiz na balki aw jabha wa de mukhtalif aw afraad aw ashaas aw de mukhtalif aw mafkuro kazon pa ki wa hafizelan pde hafizramin pde hiz ke shor yaw che afghanistan afghanan la para afghanistan chosra dosti ke bi khopula wasara nawara wi zant mustaqil boat patishi دا شې شورویان نشو مونږ نه لای شورویان په افغانستان باندې سرمایه‌ګزاری کړې و او وښتل چې دې سرمایه‌ګزاری نتيجه داوی چې افغانستان شپاره سم جمهوریت شي او یې راک اروپا شرغو نه مستمره هیواد شي دلته اوس دی خوانی ولسمشر حافظلامین په اړه دا هم ویل کې چې خپل استاد بل خوانی ولسمشر ترکه دی بالک په واسطه ووجه کله چې نور محمد ترکه الهوانا را معاونات جلسې ته تلل و اول تشورویست اخباراتو سره تماسونی او تویل شه افغانغه تراشه مسکو تراشه د خپل حياتی ویریچ موږ مسکو ته زو مسکو کې دا بوت له شاته مخامخه کړو ببر کارمل سره ببر کارمل سره سره له دې چې ببر کارمل له حزب مخارج وو او افغانستان تابعیت هم شال شوو ځکه چې کډیټای کوي او کډیټا کې دوی سفیران شو روسي بیت قوت لپاره بیره وغوښتل دوی نه تنها چې د حکومت هم نه مون نه بلکې و تکیدل او د سفارت تو دروي چور کړل کله چې نور محمد اه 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 سره کابل تراغ غي ریښتا لغه سره لکارمل سره دو پلان جوړ شو چې حفیظ الله امین به واژن او کارمل به صدر اعظم کېږي نووی حکومت به جوړیږي چې 50% به پرچميان وي 50% خلکيان وي زکه چې حفیظ الله امین سويته ته هم وفادار نه ده کومونه زته وفادار نه ده او دا دی غوی په خبره دی امریکایي جاسوس او غاری امریکایي غټې په ونه سونکی هغه کې کله چې دلته راغی مخالفه ډیر شدید او خپله خاړتري کې ورته لري چې راځي خبرو په خاطر هر څرا چې سره خبري وکړو دلته شوروي لوړپوري چورو کې هم راغری دي حفيظ الرحمن د بل جلسې ته راغی سره د شهداو تلون ورته ټلیفون وکړ چې دلته مراده چې د مارک پلان جوړ شوې ده حفيظ الرحمن په مقابل کې ورته لري چې د ایواد او سوداګر لپاره روستای چانس ده کز دې مذاکرات کې هغه ونه کوم بار خونه خله ما تاریخ به ما معلومات وی د یال ترغه تاسو دقیق فکر وکئ په لاندې ش وخت پاتري سي او بکه پغه مجلس کې چې په حفيظ الرحمن فیرونش ورو شو شپږ ورل پوری چارواکي د شوروي موجودو چوي پاولوفسکی نیمه ده شوروي تات د مخانه او قواد قماندان و بل اندريانوف نیمه ده لکه د غزا د استخبارات نماینده و بل وزکوف نیمه ده رئیس د ټول مشاورینو و بل بوګدانوف نیمه ده چې د اکسا د صدر سره ورې بل سفیر د شوروي او دغه ترجمان و یوه دوه ټول په موجودیت کې له ابونیت هم تیر شه له پکتنوالي هم تیر شه له انسانيت هم تیر شه له سياسي نزاکتون هم تیر شه لدې هم تیر شه چې د شورويانو په مقابل کې زست څنګه فرصت راځم مواجنه په دغه باندې دا زه وکړې د دې په مخ کې سړی داوود تلونو هغه په شاوادات ورسې د وزیرک زغمیشې قاسم زغمیشې حافظ الرحمن زون راوړل په دې وخت کې نور محمد ترکي لکه لغړ ورس مشتنا پاتشه حتی د لواد لواد ګور تم د فاطمه کرا ځکه چې ټول ولید چې تا توتیا دی حافظ الرحمن په د شوريانو په تاریخ ده هیڅ دفاتې نه کړنه تبه د سنم زیات و مریزوم څه خبره دای زرا چاو ده دا شي دای ملشه دلوقتي... موضوع وخت ساده څه پدغه تیر نه اخواله کې څوک باید ملامت سي دا څوک سلامات دا, دا قزاوت تاریخ مونږه ووس پدې کې چې قزاوت نه څه کولای خپل ځکه دوغمره وایي چې چا چې د ازادي لپاره جنگی دي چې چا چې د استقلال لپاره جنگی دي چې چا چې د استقلال لپاره قرباني ورکړې دي هغه د قدر وړ دي او د خپل ملت په مقابل کې هغه توانوي درلوده عامه نړۍ د توتیا او د سیسه چې قرباني شوی دي لکه مجاهدین امدا په 32 کال او 15 سالو کال کې چې اولی ننګ پو 57 کې د زیړو کو او د اسمار جنگ شروع شو او تروسه پورې د اماغه توتیاو د دستو په مقابل کې مقاومت کړی دي مجاهدین مسلمانان کمونیزم هم هڅه وکړي چې افغانستان د اسلام د مسیر نه واسي او امپریالیزم هم هڅه وکړي چې اسلام د مسیر نه د خلقو وباسي هم, هم الحمدلله ووس همدا دمغتا د پیروزی او د قدر ول د دی چې په ماسکاو کې و سوازانونه کوي د یو میلیون مسلمان امریکا ته تللی دی الته د خدای عبادت منځونه کوي ګار چې موږ ته ډیره د سخت د تکلیف دی او ډیره رنجاوار دی چې موږ خپل عداف ته نه دی رسیدل افغانستان نه دی رسیدل اما دا موږ ته در سی برات ورک چې دا وطن چې جوړي خپل افغانان جوړي کم دا وطن او بادیه افغانان او بادیه د تاریخ توره تاریخ چې موږ باندې ترشه وی دی باید موږ تا دا درسې عبرت وسی او باید موږ یو مټه افغانستان به جوړ کو چې افغانستان نور د توسعه او د سیسو قرباني نشي زکه یو شی به تاسو وایست په داخلي جنګونو کې کوم مشكلات کم وژنې او رانی چې موږ ستاسو د بې څوک ملامت دی افغانستان په هر منفي او مثبت کې تاریخ gehad کې زکه یو شی مبالغه شوی دی ز د بیا غوړم چې دا تاسو کوم غلط خبره پدې کې شوی دی چې په کابل کې هغه وخت چې خلکو یو یو نیملا کې یو دوه لاکه کسان وو د هغه نم چې مثلا نیمه مهاجر شي او په واوله مرحله کې په کابل کې کښپاک زره کسان یا 15000 کسان یا هغه زیات او کم چې شوي دي چا چې دا کار کوي دي ځان کوي دي که د اسلامي او جامعیت هغه مشران باید ولوسه مازرات په ماغو مازرات وو غوړي ا مادي کمنه زره خلک وجلسي کج وجلسي به مثلا چې دا خلکو ویش په 3000 دا شپته زرا نه دي اما که چي شي غلطه اشتباهي شوي دي يا غلط شوي دي ما چي دا معذرت وغوړي اما د تاريخ په اكلات افغانستان کې قزاوت کیږي بعد د 15 سالو کار هغه کسان چې روزانه یاداشتونه کوي باید په دې باندې پوشي چې دا غلطه خبره چې مجاهدين باندې قزاوت کول چې مجاهدين دای کړي دای کړي دي دا مجاهدين و چې مثلا د امریکایانو غوښتنونه مل د پاکستان غوښتنونه مل دروسانو سره موافقه و نه کړ نوبیا ورسته چې دا قربانی شوی دی قربانی شوی دی نو تاریخ باندې قضاوت کړ مننه سعادت صاحب غفرزای صاحب او ابيبي صاحب لطاس ټولو درنلدونکو تاوده با سونه پرمنده زای پای ته <تصفح> رسیدي هيله د چلتې وروسته په تاسو درس وخت سلسی وراتونکو ته تدابیر وجود بولري چې چموا وردل دی مېلمنونو نظر خوشاله و شي لاله دلمو مننه